بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم او وخت مو په خیر نن چهارشنبه ده د روان مریض کال د لړم لسم او د 2018 میلادي کال د نوومبر لومړی په سر کې د څو مهمو خبرونو سره دي د دولتي حاکمیت په لنډېدو د سیګر اندېښنه تنها نو ولسوالي ما مراکزشان به دست دشمن است او د نیویارک په پیښه کې د اتو کسانو وژل کېدل پرون په کابل کې برید وشو نسبتا فضا آرامه شوه خو هغه کورنۍ چې عزیزان یې له لاسه ورکړي په کوم حالت کې دي د کابل د سه شنبې پیښې او قرباني د سیمه ییزو ارګانونو د خپلواکې ادارې د تړونونو د برخې مدیر مصطفی شیرزای و دغه ځوان دوه میاشتې مخکې د هند په بنګلور پوهنتون کې د اقتصاد په پوهنځي کې خپلې لوړې زده کړې بشپړې کړې وې ټاکل شوی وه د نامزادۍ مراسم یې ترسره شي د مصطفی شیرزي خپلوان د هغه په فراق کې اوښ کې تویوي کوم ځوان چې د عمر دیش پسرلی یې تیر کړی وو خو د ځواني په اوج کې د عمر قافلې ورسره ملګرتیا پرېښوده یک شخصی بود که به درد بخور وطن بود و درد بخور مردم خود بود و به درد بخور فامیل خود بود اما متاسفانه ارمان های خود اینه با نوشیدن جام شهادت قطع خود به خاک برد نموری په هند کې لوړې زده کړې بشپړې کړې وې او کابل ته بیرته راستون شوی و او د سیمه ییزو ارګانونو په خپلواکې ادارې کې د تړونونو په برخه کې مدیر و د همه عمراد رسیدگی داشت د همه استعدادش بالاتر بود تمام سیستمی عصر جدید یاد داشت بسیار بچه خوب تاکل شوی و نن یې د شیرین خوری مراسم پرځای شي خو له دې بې خبره و چې مرګ ورته په کمین کې دی هیڅ اصلا قابل باور نیست و فیلانم ما باور نمی کنم که اونا به شهادت رسه ولی متاسفانه باید قبول کنیم خپلوان یې له دولت غواړي چې د هرې ممکنه لارې په کارولو سره تاوتریخوالی پای ته ورسوي او د دغه راز پیښو له تکرار مخنیوی وکړي از هر طریق ممکنه که میشه در وطن صلح و آرامش پایدار به میان بیاره تا مردم افغانستان در به صورت کل در مجموع از این فلاکت خلاص شود یوازې مصطفی شیرزای نه دی چې د تاوتریخوالی په پیښو کې ژوند له لاسه ورکوي بلکې هر ورځ چاودنې او بریدونه له خلکو قرباني اخلي د امریکا پر مرستو د څار ځانګړې اداره وایي وروستیو دریو میاشتو کې د دولتي حاکمیت لمنه نور هم لنډه شوې ده سیګار صنعت په استولي رپورټ کې ویلي افغانستان کې حالات ښه لور ته روان نه دي خو ملي دفاع وزارت دغه خبرې ردوي د سیګار تازه رپورټ د افغانستان له نازکو حالاتو نوې پرده پورته کړه دغه رپورټ وایي وسلوال مخالفین په دیارلس ولسوالیو بشپړ واک لري په یو څلوېښت نورو ولسوالیو کې نفوذ لري وروستیو شپږو میاشتو کې نهه نورې ولسوالۍ طالبانو نیولې دي د افغان دولت دا حاکمیت ساحې په څلور اویا ولسوالیو بشپړ واک لري په یو سلو اووه پنځوس ولسوالیو نفوذ لري رپورټ کې ویل شوي چې د هغو وګړو شمیر هم کم شوی چې د دولت دا حاکمیت لاندې سیمو کې ژوند کوي د وګړو د نفوسو پر بنسټ دا دولت حاکمیت یولس اشاریه یو میلیون تنه په دولتي حاکمیت کې ژوند کوي په نه اشاریه شپږ میلیونه وګړو نفوذ لري دا د رپورټ پر بنسټ ملګرو ملتونو د جنوري لا نیمایي د اګست تر یو دیرشمې پنځه زره پنځه سوه دوه دیرش امنیتي پیښې ثبت کړي دي د وضعیت د بښنې نړیوال سازمان اندېښمن کړی او وایي د حکومت د پست کار پایله ده چې تاوتریخوالی پراخ شوی دی آمار تلفات ملکی، آمار بیجا شده های داخلی و همچنان وضعیت و یا فضای اختناق و فشار بالای آزادی بیان و بالای فعالین مدنی و مطبوعات اینا همشان از مسائلی است که نشاندهنده از این است که وضعیت افغانستان متاسفانه رو به وخامت است. خو ملی دفاع وزارت دا سیگر دغه رپورت ردوی مگر ای را تعیین نمی کنیم که سهای بزرگ افغانستان 13% یا 15% را که اونا گفته به دست دشمن باشند. تنها نو ولسوالی ما مراکزشان به دست دشمن است.
دغه ریپورت داسې حال کې خبرېږي چې د سه شنبه په ورځ کابل کې یوه چاودنه وشوه چې لسګونه کورنۍ د غم په ټغر کېنولې. په ټاکنیزو کمیسیونونو کې حاکم وضعیت د راتلونکو ټاکنو سلامتیا له پوښتنې سره مخامخ کړې ده. دارین نیوز موندنې ښیي زیاتره موارد دي چې ټاکنیز کمیسیونونه یې باید ترسره کړي، خو لا تر اوسه لازم اقدامات نه دي شوي. د ټاکنو څارونکي بنسټونه بیا وایي په اوسني وضعیت سره ستونزمنه ده چې ټاکنې ترسره شي. لاس میاشتې مخکې ولسمشر د ټاکنیزو کمیسیونونو لپاره نوي کمشنران وټاکل، خو ویل کیږي چې وضعیت لا خراب شوی دی. د آریانا نیوز موندنې ښیي چې کومو مواردو د کمیسیونونو چارې له ننګونو سره مخامخ کړي دي. د کمشنرانو سلیقایي غوراوی، د سیاستوالو د مداخلو دوام، د ملي شورا او حکومت لاسوهنو دوام، د ټاکنو د ترسره کولو لپاره د ارادې نشتون، د رایه ورکونکو د شمیر نه معلومېدل، د برېښنایي تذکیرو نویش، د ټاکنیزو بنسټونو نخپل وکی، د قوانینو نقص، د کمشنرانو خپلمنځي اختلافونه، ناامنی او د بودیجې نشتون په ټاکنیزو کمیسیونونو کې پټې پریکړې چې په راتلونکو ټاکنیو سیوری غوړولی. اگر به می شیوه که توفی لند پیش رفته کمیسیون، اگر به می شیوه پیش بره، بالاخره ما او زمان از دست میتیم، ممکن که ما انتخابات در او تاریخش برگزار کرده نتانیم. خوڅه چې د کمیسون لخوا ترسره شوی د ټاکنیزو حوزو طرحه او د رای ورکولو د مرکزونو ارزونه ده، خو د رای ورکونکو نه راجستر او د بودیجې نشتون نور ستونزې دي. اختلاف نظر وجود دارد، چون کمیسیون هست از 7 اعضا متشکل است. میشه که در بعضی موارد بین اعضای کمیسیون در ارتباط با یک مورد معین، در ارتباط با یک موضوع معین اختلافات نظر بوده باشه، اما قانون مشعل رای ماست. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د شمیرو لمخې تر اوسه 2.1 میلیون ډالر د ټاکنو د چمتووالي لپاره لګول شوی، چې د ټاکنو لپاره د 3.5 میلیون ډالر اړتیا ده. هاخوا د بلخ والی په هیواد کې په ځانګړې توګه شمالي سیمو کې د داعش او طالبانو پر حضور اندېښمن دی. عطا محمد نور وایي ترهګر د ځینو کړیو لخوا خپل موخو ته د رسېدو لپاره حمایه کیږي. په همدې حال کې د بلخ والی افغان حکومت تورنوي چې نه پرېږدي د ولسمشر لومړی مرستیال بیرته هیواد ته راستون شي. په ایواد په ځنګل توګه شمال کې د داعش او طالبانو په تحرکات او فعالیت د بلخ د والی اندېښنه. نور خبريالانو ته وایي چې د ترګرو د ځپلو لپاره جدي ګام نه پورته کیږي او کوم عملیات چې کیږي د په خبره زیاتره نمایشي دي. الغای کمیسیون انتخاباتي، دو یا اصلاح بنیادین کمیسیون انتخاباتي، سه پلان تغییر بدیل، چهار نظارت بسیار قوی توسط احزاب سیاسی و تمام گروه های مطرح در افغانستان. نوموړی حکومت تورنوي چې په خبره د ولسمشر لومړی مرستیال نه پرېږدي چې ایواد ته بیرته راستون شي. هغه به دوستم تورن نه دی او ژر به ایواد ته بیرته راستون شي. در غیر او کمیسیون از خودشان، کمیشنر از خودشان، تعیین ولایت مربوط به خودشان، صندوق پیش خودشان، شمار پیش خودشان، این از ایمیال ما اعلان میکنم که رئیس جمهور معلوم است. د بلخ والی خپلې د سه شنبې ورځې خبرې هم اصلاح کړې چې ویلي وو نظام به وپرځوي، خو اوس وایي موخه د نظام اصلاح ده. د ځینو سیاسي ګوندونو استازي وایي د ملي والی حکومت د سترو سیاسي ګوندونو خلکو ملاتړ له لاسه ورکړې او د دې حالت دوام به د حکومت له منځه تلو سبب شي. دوی خبرداری ورکوي که د واک انحصار او کمکاري پای ته ونه رسیږي د ملي والی حکومت به نور دوام ونه کړي. د ملي والی د حکومت درې کاله تیر شوه، خو ځینې سیاستوال پرې تل نیوکې کوي او په ناکامۍ او د واک په انحصار یې تورنوي. ویل کیږي چې له یوې مودې راهیسې ځینو څیرو او سیاسي ګوندونو له حکومت واټن اخیستی دی. یا قانون قریب از تنبانشانه بکشه، پدلونشانه بکشه، میگن ما در جنگ پیروز هستیم. این جنگ چی است که در مسجد امن نیستیم، در تقایام امن نیستیم، در فاتحخانه امن نیستیم، در شفاخانه امن نیستیم، در مکتب امن نیستیم. اجرایی رئیس هم د حکومت د مشرانو کمکاری تاییدوي او ځینې مهال په ولسمشر له دې کبله نیوکه کوي چې واک یې انحصار کړی او زغم نه لري. دې حالات ته په کتو سره به د حکومت برخلیک څه ډول وي. سرنوشت تمام نظامهایی کې حمایت مردمی را از دست بده سقوط است، ولی ما قبلا به حضورتان عرض کردیم که سقوط غیر قانونی برای مردم افغانستان بسیار جانبار خواهد بود. د ولسمشر او اجرایی رئیس ترمنځ په ځینو مسایلو کې د نظر د اختلاف ترڅنګ د ولسمشر پخواني ځانګړي استازي او د بلخ والی تل په ولسمشر نیوکې کړي چې په خبره واقع انحصار کړی دی. سیاسي ډلې د دې حالت دوام د افغانستان لپاره کړکېچ زیږونکی ګڼي. متاسفانه حکومت
اما حمایتی که بعد از مردم داشته باشند، حمایت مردمی را برخوردار بوده باشند و احزاب و جریان‌های سیاسی که نمایندگی از توده‌های مردم میکنند و این راستاست از دست میتند. ولسمشتای مړی په دې اکله و نه غوښتل څه ووایي. د ملي یووالي حکومت د سیاسي جوړجاړي د مخې جوړ شوی، خو نیبه کې پرېدا دی چې د دې جوړجاړي اکثره موارد نه دي عملي شوي. بیا هم خراغلاز دا هم څولن بهرني خبرونه. متحده ایالاتونو نیویارک ښار کې لږ تر لږه اته کسان هغه مهال وژل شوي او یولس نور ټپیان دي چې یو چلوونکي د بایسیکلونو په ځانګړې لار کې روان خلک په ګاډي ووهل. د ګاډي یو 29 کلن سړی له کچا ټوپک سره کوش شوی چې سملاسي پولیسو ویشتلی او نیولی دی. ویل کېږي د نوموړي نوم سیفولو سپوف دی او په 2010 کال کې امریکا ته تللی دی. د ځینې رپورټونو له مخې نوموړی په اصل کې د ازبکستان دی او اوس په فلوریډا ایالت کې اوسېده. د نیویارک د پولیسو مشر جیمز اونیل وایي دغه کس اجاره شوې پیکپه په ډېر واټن سره د بایسیکل سپرو او پلو په لار وزغلوله. د ایران دول ور پوری پوځي قومندانان وای چې د ایواد مذهبي مشر آیت الله علي خامنهي د ایواد د لری واټن وشتونکو توغنده د 2000 کیلومتر واټن محدودیت لګولای دی. د لومړی ځل دی چې د ایران ور پوری پوځي چارواکي د خامنهي لخوا چې د ایران د وسلواله ځواکونو اعلی سر قومندان هم دی د توغنده د وشتل کیدونکو واټن د محدودیت یادونه کوي. د ایران د سپای پاسداران انقلاب قومندان محمد علي جعفری د سه‌شنبه پورس په تهران کې خبرالانو ته وویل زموږ توغنده اوسنۍ واټن اماس چستر مشر ویلي 2000 کیلومتر محدود دی. سره د دې چې موږ د دې واټن د زیاتولو وړتیا لرو، زموږ په باور دا واټن د ایران لپاره کافي دی ځکه امریکایي ځواکونه او په سیمه کې د امریکا ګټې په همدې واټن کې دي. د کاتالونیا لري کړی شوی مشر کارلس پوجدمون وای دا په کاتالونیا کې تر وخت مخکې د تسره کیدونکو ټاکنو نتایج ومني. د اسپانیا مرکزی حکومت وروسته لغې چې په موقته توګه د کاتالونیا خود مختاري وزنډبله دغه ته د دسمبر په میاشت کې د سیمه ایزو ټاکنو د تسره کیدو غوښتنه کړې ده. د کاتالونیا پخوانی مشر پوجدمون پرون سه‌شنبه په بروکسل کې وروسته لغې خبرې کولې چې د اسپانیا د اساسي قانون محکمې تیر اونۍ د کاتالونیا د سیمه ایز پارلمان لخوا د خپلواکۍ اعلان لغوه کړ. پوجدمون په بروکسل کې وویل په بلجیم کې د پناه غوښتنه نه کوي او کله چې د مادرید د حکومت لخوا تضمین ورکړل شي بیرته به کاتالونیا ته ستون شي. په اسپانیا کې سیاسي کړکیچ وروسته له هغې رامنځته شو چې د کاتالونیا سیمه ییز حکومت دغلته د اکتوبر په لومړۍ نیټه د خپلواکۍ په اړه یوه ټولپوښتنه ترسره کړه. د اسپانیا مرکزی حکومت دا ټولپوښتنه د دې هیواد د اساسي قانون خلاف وبلله. بیا هم خراغلاس د خبرونو دوام له آریانا و آریانا نیوز څخه ګورئ. د آسیا پرمختیایي بانک وایي نږدې 878 میلیون ډالر مرسته له افغان حکومت سره کوي. د دغه بانک د مدیره پلاوي په وینا دغه پیسې به د افغانستان د حکومت د لومړیتوبونو پر بنسټ مصرف کړي. د آسیا د پرمختیایي بانک د مسؤلینو په وینا دغه پیسې به د افغانستان د حکومت په لومړیتوبونو او بنسټیزو پروژو مصرف کړي. دوی وایي دغه پیسې به د افغانستان د حکومت د بودیجې له لارې مصرف شي او ستره برخه به یې په اقتصادي بنسټیزو پروژو مصرف کړي. د مالیه وزارت هم د آسیا پرمختیایي بانک د مرستو هرکلی کوي. د آسیا پرمختیایي بانک یا ADB د افغانستان حکومت سره د بروکسل په کنفرانس کې د سباند 800 میلیونو ډالرو وړیا مرستو ژمنه وکړه چې دغه مرستې به د افغانستان حکومت د لومړیتوبونو پر اساس په راتلونکو کلونو کې په بېلابېلو برخو په ځانګړې توګه د ترانسپورټ، زیربنا او د کرنې په برخه کې کارول کېږي. د یادونې وړ ده چې دغه پیسې به له 2001 کال نه تر 2006 میلادي کال پورې دوام وکړي. د مالیه وزارت وایي د دې پیسو زیاته برخه به په زیربنایي برخو ولګول سي. د افغان بي سي مخابراتي شرکت لخوا د 4G انټرنیټي خدمتونه د لومړي ځل لپاره پیل شول. د هرات د والی مرستیال دا مخ پر وړاندې ګټور ګام بولي. بلخوا د افغان بي سي مخابراتي شرکت مسؤلین وایي ژر به 4G خدمتونه د هیواد نورو سیمو ته هم وغځول شي. په ایواد په ځنګل توګه شمال کې د داعش او طالبانو په تحرکات او فعالیت د بلخ د والی اندېښنه. نور خبرالانو ته وایي چې د ترګرو د ځپلو لپاره جدي ګام نه پورته کیږي او کوم عملیات چې کیږي د ده په خبره زیاتره نمایشي دي. الغای کمیسیون انتخاباتي، دو یا اصلاح بنیادین کمیسیون انتخاباتي، سه پلان تغییر بدیل، چهار نظارت بسیار قوی توسط احزاب سیاسی و تمام گروه های مطرح در افغانستان.
نوموړی حکومت تورنوي چې په خبرې د ولسمشر لومړی مرستیال نه پرېږدي چې هېواد ته بېرته راستون شي. هغه به دوستم تورن نه دی او ژر به هېواد ته بېرته راستون شي. در غیر او کمیسیون از خودشان، کمیشنر از خودشان، تعیین ولایت مربوط به خودشان، صندوق پیش خودشان، شمار پیش خودشان، انزیمیال ما اعلان میکنم که رئیس جمهور معلوم است. د بلخ وری خپل د سه‌شنبه ورځ خبرې هم اصلاح کړي چې ویلی وو نظام به وپرځوي، خو اوس وای موخه د نظام اصلاح ده. د سوداګرۍ خونې مسؤلین وایي له تېرې یوې میاشتې راهیسې د آسیا، اروپا او امریکا پانګوالو افغانستان کې د پانګولو لپاره تیاری ښودلی. د سوداګرۍ خونې مسؤلین وایي دغه پانګوال لیوال دي چې د قانون او ترانسپورټ او انرژۍ د تولید په برخه کې پانګونه وکړي. اسلم حجاب رپورټ راکوي. د سوداګرۍ او صنایعو خونه وایي چې د افغانستان د پانګونې په فرصتونو کې د بهرنیو پانګوالو لیوالتیا زیاته شوې. د سوداګرۍ خونې ویاند وایي د آلمان، فرانسې، روسیې، هندوستان، قزاقستان او ایران هیوادونو څخه پانګوالو د سوداګرۍ له خونې سره اړیکه نیولې تر څو له افغان پانګوالو سره ګډه پانګونه وکړي. قزاقستان څخه سوداګر راغلل، تر څنګ یې د ایران سوداګر علاقمندې لري چې په افغانستان کې پانګونه وکړي. هندي سوداګر هم علاقمندې لري، فرانسوی او جرمنی سوداګر، تر څنګ ځینی امریکایی سوداګر هم غواړي چې په لوی پروژو کې پانګونه وکړي. د اقتصادي چارو کارپوهان هم په افغانستان کې د پانګونې لپاره د بهرنیو پانګوالو لیوالتیا د افغان حکومت لپاره ښه چانس بولي او وایي چې حکومت باید په دې برخه کې همکاري زیاته کړي. د بیکاری سطح په افغانستان کې ډیره پورته ده او ورځ په ورځ زیاتیږي، نو په همدې اساس که چیرته بهرنۍ پانګه دلته راجذب شي د خلکو دپاره به د کار زمینه برابره شي، بیکاری سطح به راټیټه شي، د خلکو عواید به پورته لاړ شي چې دا خپله په سړي سر عاید باندې تاثیر کوي. د اقتصادي چارو کارپوهان وایي د سوداګرۍ د نړیوال سازمان غړیتوب اخیستل په افغانستان کې د بهرنیو پانګوالو د پانګونې لپاره زمینه برابره کړې. دوی زیاتوي چې حکومت هم باید د پانګونې د تقویت لپاره لازم پروګرامونه نور هم پراخ کړي. د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بیې یو امریکایی ډالر اتش پیت افغانۍ څلوېښت پوله، یو یورو نهاوی افغانۍ پنځوس پوله، د اماراتو یو درهم اتلس افغانۍ پنځه پنځوس پوله. زر ایرانی تومن شپاړس افغانۍ نوي پوله، زر پاکستانی کالداري شپږ سوه شپږ دېرش افغانۍ او زر هندۍ کالداري یو زر پنځوس افغانۍ. تاسو د دې ساده خبرونو دوام ګورئ. د افغانستان د سوکوهنې ملي لوبډله د یو لړ تمریني سیالیو په موخه تاجکستان ته روانه شوه. د افغانستان د سوکوهنې فیډریشن د چارواکو په وینا د دغو تمرینونو موخه چې یوه میاشت به په دغه هیواد کې ترسره شي د افغانستان د سوکوهنکو لپاره د تجربو ترلاسه کول او دغه راز د سویلي آسیا سیالیو لپاره چمتووالی وي. په همدې حال کې د سوکوهنې فیډریشن چارواکي د ورزشکارانو ګډون په دې سیالیو کې او په خاصه توګه په دغو تمرینونو کې مهم بولي او زیاتوي چې په راتلونکي کې به هم دغه لړۍ ته دوام ورکړي. ټاکل شوې ده چې تر راتلونکو دوو میاشتو د سویلي آسیا د سوکوهنې سیالۍ په هند کې ترسره شي چې پکې به افغانستان هم ګډون ولري. په عین حاله کې د افغانستان د مویتای د نویو ځوانانو لوبډلې نن له کابل څخه په رزمی سیالیو کې د ګډون لپاره د جنوبی کوریا پر لور حرکت وکړ. د مویتای فیډریشن د چارواکو په وینا ورزشکاران به د دغو سیالیو په ګډون کې په عین حالت کې د دوو میاشتو لپاره لنډ تمرینی سیالۍ هم ترسره کړي. په عین حال او په ورته وخت کې سخت کال د هنری رزمی سیالیو په ترڅ کې د افغانستان د نویو ځوانانو له ډلې هغه ورزشکاران په دې سیالیو کې برخه اخلي چې د افغانستان په کچه یې په بیلابیلو سیالیو کې نومونه ګټلي دي. په دې سیالیو کې چې ټاکل شوې ده په سویلي کوریا کې ترسره شي، د افغانستان په ګډون به پکې د پنځوسو هیوادونو استازي ګډون ولري. د هوا حالات
اټکل کیږي چې سبا په کابل کې مروي د تودوخې لوړه درجه 25.8، هرات کې اسمان نیمه ورځ د تودوخې لوړه درجه 10.8، مزار شریف کې اسمان نیمه ورځ د تودوخې لوړه درجه 9.4، په ختیځ جلال آباد ښار کې بل مروي د تودوخې لوړه درجه 28.4، کندهار لمر د تودوخې لوړه درجه 9.1، او غزنی هم لمر د تودوخې لوړه درجه 2.3. په اړیکه کې د محافظه پایتر څخه